اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. راځو اکسل پروګرام ته. په اکسل پروګرام کې نن زموږ درس ده فارمولا. نن وایو دا فارمولې څه د پاره یوز کیږي. نیم ډیټ پروګرام فیس. فار ایگزامپل زه یو کورس کې کار کوم، سټوډنټ راځي، فار ایگزامپل نوم یې ده عتیق او په دې تاریخ کې مثال راغی ده او ورډ کې اډمیشن کوي. اوس وګوره دلته د دې فیس مونږ ته نشو کوي. که چیرته زه دې دپاره فارموله جوړ کوم، فار ایگزامپل دلته چې کله د سټوډنټ پروګرام نوم لیکم اتوماتیک دغه فیس ماته شو کوي. دې دپاره څنګه فارموله جوړیږي تاسو ښه صحیح دې ته ګورئ. دلته به فیس سیل باندې به تاسو ودرېږئ او دلته به راشئ، بیا دلته به ولیکئ از اکوال اف. که چیرته دا C2 والا کوټیشن به لګئ، بیا به ولیکئ ورډ پروګرام، بیا به کوټیشن کاما. د ورډ پروګرام فیس 100 روپۍ ده، فار ایگزامپل 800 روپۍ 800 روپۍ. صحیح شو. بیا به څه کوئ، کوټیشن دلته به کاما ولګئ، بیا به راشئ اف نه بعد دلته به څه کوئ، بریکټ به شروع شي C2. صحیح شو. کوټیشن کوم پروګرام د بل مونږ سره په کورس کې اکسل ده فار ایگزامپل، بیا به څه کوئ، کوټیشن به بندئ دلته. صحیح شو. بیا به کاما. د اکسل پروګرام 100 روپۍ اډمیشن د 0 روپۍ. صحیح شو. بیا به کاما اف. که چیرته C2 واخله کوټیشن نه بعد دلته زه لیکم اکسس نه بعد کوټیشن بند که او دلته کاما. د اکسس 100 روپۍ اډمیشن ده 1300 روپۍ. صحیح شو. دې شکل کې موږ سره فار ایگزامپل همدغه 3 پروګرامه دي، دلته به کوټیشن بندی دې شکل کې. صحیح شو. او دا به څه کې انټر به کې، هغې نه بعد دا به سلیکټ کې او کنټرول ډي به کې. زه اوس راځم دلته لیکم فار ایگزامپل یو کس راغی نوم یې ده فار ایگزامپل شیرزاد. صحیح شو. په دې ډیټ راغی. کوم پروګرام وی اکسل پروګرام. صحیح شو. 100 روپۍ اډمیشن ډایرکټ هغې درله ښیي اډمیشن فیس یې چې 0 روپۍ ده، اکسل پروګرام ده. او دلته راځو فار ایگزامپل واجب راغی په دې تاریخ او داخله چې ته وکړو اکسس پروګرام ته انټر یې کړه، ډایرکټ وایي 1300 روپۍ د څه شی ده، فیس یې ده د اکسس پروګرام. ډایرکټ درله فیسونه ښیي دلته. صحیح شو. دا دې دپاره استعمالیږي دا فارموله. صحیح شو. دې نه بعد راځو دویمه فارموله وایو. دویمه فارموله څه دپاره استعمالیږي. فار ایگزامپل مونږ سره آیټمز دي، مونږ یو دکان کې مثال کار کوو، په هغه دکان کې مثال شوګر مونږ خرڅو، ملک خرڅو، پوټیټو، آنین، دا شیزونه خرڅو. اول به څه کوو، هغه کوانټیټي مقدار به معلومو چې آیا دغه ملک ده یو پیکټ یې په 100 روپۍ ده، مثال 10 روپۍ ده. زه که چیرته 15 پاکټه خرڅ کوم نو ټوټل به څومره د دې پرایس کیږي، دا باید ماته دلته شو کړي. د دې دپاره څنګه موږ فارموله جوړو، دې ته تاسو ښه صحیح غوږ شئ. دلته به راشئ، ټوټل پرایس باندې به ودرېږئ، ټوټل پرایس سیل باندې، بیا به دلته ولیکئ از اکوال. صحیح شو. اف. که چیرته A7 equal کوټیشن فار ایگزامپل رایس، بیا کوټیشن کاما، بیا به چې کوئ B7 ضرب که کیلو په څو ده، مثال رایس 50 روپۍ. صحیح ده. رایس 50 روپۍ کیلو ده. بیا اف بریکټ شروع A7. صحیح شو. اکوال کوټیشن. دې نه بعد موږ سره دی شوګر مثال، شوګر کوټیشن کاما B7 ضرب شوګر کیلو په څو ده، فار ایگزامپل 70 روپیز. بیا کاما اف. که چیرته A7 equal کوټیشن نه بعد فار ایگزامپل موږ سره ملک ده، ملک کوټیشن کاما، ملک پیکټ په 100 روپۍ ده، مثال 13 روپۍ ده. صحیح شو. 13 روپۍ ده. دلته به څه کوې، اوس بریکټ به بند کړې دې شکل کې، بریکټ بند شو، انټر یې کړه. هغې نه بعد راځو دلته به کنټرول ډي کې، داسې به یې سلیکټ کړې او کنټرول ډي بټن به پریس کړې. صحیح شو. هغې نه بعد مثال یو کس راغی، چې واغسته موږ نه رایس واغسته 100 کیلو، مثال 2 کیلو موږ نه رایس واغسته، 100 روپۍ راغې ده. دا به سلیکټ کړئ، سلیکټ نه بعد دلته به فارمټ ته راشئ، سیل، دا به جنرل کې، بیا تاسو ته دلته ډیټ ان ټایم نه شو کوي. صحیح شو. ډیټ به تاسو ته نه شو کوي دلته.
رایس کیلو مونږ ورله 100 روپۍ ویلو 50 روپۍ که نه مونږ 100 کیلو خرڅ کړو 2 کیلو 100 روپۍ راغې ده 100 روپۍ. مثال یو کس راځي مونږ نه شوګر علي صحیح شو شوګر مونږ نه واغسته فار اگزامپل 6 کیلو 6 کیلو 100 روپۍ راغې 460 روپۍ. وګوره شوګر کیلو په 100 ده 20 روپۍ 6 کیلو مونږ نه واغست دا که 100 روپۍ راغې 460 روپۍ. مثال یو کس راځي شودی علي ملک 100 پیکټه واغستو مونږ نه فار اگزامپل 12 پیکټه یعنې یو درزن ملک. مثال یو کس راځي مونږ نه چې وړي ملک وړي صحیح شو 100 پیکټه به وړل 4 پیکټه. سوري دلته فارموله غلط شوې ده ملک دپاره اوس د فارموله صحیح کوو مونږ ځکه دلته مونږ ته پرایس یې نه ښیي صحیح ده. دلته دا فارموله زه چک کوم B9 دلته به ولیکئ B9 سټار 100 روپۍ ده 18 روپۍ ده صحیح شو. اوس زه دلته راځم مثال ملک هم خرڅ کړل 100 پیکټه 4 فار اگزامپل ملک هم خرڅ کړل ملک B9 سټار 100 روپۍ پیکټ ده 18 روپۍ صحیح شو 18 روپۍ د دې څه ده پیکټ ده دا انټر کې وګوره جوړ شو دا ملک ده یو کس راغی موږ نه ملک واغستو 100 پیکټه مثال 12 پیکټه دا اتوماتیک موږ ته دلته کاونټ کوي ټوټل پرایس یې موږ ته وښود 200 روپۍ شو 14 روپۍ داسې کاونټ کوي. دې نه بعد راځو دریم نمبر فارموله وایو دریم نمبر فارموله دا څه دپاره استعمالیږي مثال تاسو یو پټرول کمپنۍ کې تاسو کار کوئ مثال تاسو څنګه کولی شئ هغې دپاره فارموله جوړ کړئ پټرول کمپنۍ دپاره داسې فارموله جوړیږي فار اگزامپل دلته به راشئ تاسو به ودرېږئ ټوټل باندې صحیح شو ټوټل نه بعد تاسو به چې لیکئ دلته اف که چیرته از اکول اف C11 کاما کوټیشن صحیح شو بیا به دلته چې لیکئ پټرول نه بعد بیا به کوټیشن کاما صحیح شو A11 کوټیشن بیا به چې کې D11 دلته به ولیکئ بیا به کاما F بیا به چې لیکئ دلته C11 کوټیشن بیا موږ سره ډیزل ده بیا کوټیشن کاما B11 سټار D11 صحیح شو بریکټ به بند کړئ دې شکل کې انټر به یې کړئ بیا به دا داسې سلیکټ کړئ کنټرول ډي کړئ صحیح شو. مثال یو کس راغی موږ نه چې واغستل پټرول چې ده لیټر 50 روپۍ ده او ډیزل چې ده 55 روپۍ لیټر ده صحیح شو که نه یو کس راغی پټرول موږ نه واغستو 50 روپۍ ریټ یې ده که نه او کاینټ کې به چې لیکئ فار اگزامپل دلته به ولیکو پټرول هم ولیکل که نه 100 لیټره واغستو لیټر په 100 ده 50 روپۍ موږ نه دا کس مثال 4 لیټره واغستو 100 روپۍ راغی مثال دا کس موږ نه 2 لیټره واغسته 2 لیټر هم خرڅ کړل یو منټ دلته فارموله کې څه غلطي ده زه دا چک کوم دلته غلطي شوې ده سوري دلته ما سټار په ځای انډ لیکلی دلته به سټار تاسو لیکئ صحیح شو سټار نه بعد دا به انشاءالله اوس صحیح شوي وګوره پټرول ده لیټر 50 روپۍ کاین کې به پټرول لیکئ او لیټر 100 لیټره خرڅ شوې ده فار اگزامپل 15 لیټره 100 روپۍ راغی 2500 روپۍ. مثال یو کس د موږ ډیزل واغسته ډیزل چې ده لیټر 55 روپۍ ده کاینټ کې به چې لیکئ تاسو ډیزل صحیح شو ډیزل 100 لیټره خرڅ شو فار اگزامپل 10 لیټره 100 روپۍ راغی 550 روپۍ دا ده د دې فارموله پټرول او ډیزل لپاره داسې فارمولې تاسو کولی شئ جوړ کړئ. دې نه بعد څلورم نمبر فارموله ده موږ سره دا فارموله څه دپاره استعمالیږي ښه صحیح دې ته غوږ شئ فار اگزامپل موږ سره دلته کسان دي مخیب عتیق
شیرزاده کسان موږ سره کمپنۍ کې کار کوي. دا مثال ډاکټر ده، دا انجینر ده، دا ډرایور ده. صحیح شو. د دې تنخواه چې ده 1000 روپۍ ده، او د دې چې ده 2000، د دې چې ده 3000. صحیح شو. وګورئ بعضې وخت افغانۍ انکریز کېږي، بعضې وخت ډیکریز کېږي. صحیح ده که نه؟ که چېرته افغانۍ ډیکریز شو نو د دې تنخواګانې به څومره پکې اضافه والی راځي او څومره کموالی راځي. اوس راځو اضافه والی دې کې باید راشي. که چېرته افغانۍ انکریز شي، د دې مثال تیغ د ډاکټر د 1000 روپۍ تنخواه ده. که چېرته افغانۍ اضافه شي یا زیات شي نو د دې تنخواه هم ورسره اضافه کېږي. صحیح شو. دې دپاره څنګه فارموله جوړېږي؟ داسې به وکړئ is equal F. صحیح شو. B15 is equal ډاکټر کاما C15 جمع کا C15 بیا به څه کې سټار څو فیصده د دوی پیسې کې اضافه والی راشي؟ 25%. صحیح شو. په څو فیصدو کې؟ سلو کې. دوی ته 25% چې ورکه، سیلري دوی ته زیاتې ورکه. صحیح شو. بیا کاما F بریکټ شروع B15 equal کاما کوټیشن نه بعد انجینر نه بعد کوټیشن کاما. صحیح شو. C15 څه که جمع که د C15 سره او ضرب یې که څو فیصد انجینرانو ته پیسې ورکوي؟ 20% د دوی پیسو کې اضافه والی راوړه. صحیح شو. په 100% کې. صحیح شو. دې نه بعد F که چېرته B15 equal کوټیشن ټیچر کوټیشن کاما C15 جمع که C15 سره او بیا سټار څو فیصده ټیچرانو ته پیسې زیاتې ورکوي؟ فور ایگزامپل 10%. صحیح شو. 10% په څو کې؟ 100% کې 10%. دا به داسې بند کې بریکټ هم بند کړو، دا به انټر کې. انټر نه بعد دا به څه کې سلیکټ به کې کنټرول ډي به کې. صحیح شو. اوس وګوره مثال ما سره دلته ده عتیق، وظیفه ده ډاکټر ده، د دې 1000 روپۍ تنخواه ده. صحیح شو. څو روپۍ؟ 1000 روپۍ. افغانۍ انکریز شو که نه؟ ما ورله ویلو چې دې ته به څو فیصده پیسې به زیاتې ورکوي؟ 25%. نو دې ته څو روپۍ ورکړل؟ زیات 2500 روپۍ زیات. صحیح شو. مثال ما سره شیرزاد ده، څه وظیفه ده؟ انجینر ده، د دې وظیفه سیلري څومره ده تنخواه؟ 2000 روپۍ. نو 2000 روپۍ ده، د 400 روپۍ ولې زیاتې شو؟ ځکه چې ما هلته ورله ویلو چې دې ته به څو روپۍ 100% به ورله پیسې 20% به ورله پیسې زیاتې ورکړي. اوس مثال ما سره دلته یو کس ده فور ایگزامپل مجیب ده، څه وظیفه ده؟ ټیچر ده. د دې مثال 300 روپۍ تنخواه ده. څو روپۍ؟ 300 روپۍ. نو دلته ولې زیاتې شو؟ 300 دی. هلته ما ورله ویلو چې ټیچرانو ته څه وکړه؟ د 15% پیسې زیاتې ورکوم. صحیح شو. دا د دې وظیفو. پوه شو په دې؟ دې نه بعد راځو دلته خو افغانۍ چې انکریز شي پیسې هم ورسره سیلریان هم زیاتېږي، بعضې وخت افغانۍ ډیکریز کېږي سیلریان هم پکې کمیږي. صحیح شو. دې دپاره څنګه فارموله جوړېږي چې کله افغانۍ ډیکریز شي دې دپاره څنګه فارموله جوړېږي؟ دلته به راشئ په افغانۍ ډیکریز باندې به ودرېږي از اکوال F که چېرته B20 equal کوټیشن ډاکټر کوټیشن کاما C20 ماینس که C20 سټار 15% څه که پیسې ورنه کم که په 100% کې. صحیح ده. بیا F که چېرته B20 کوټیشن کاما انجینر کوټیشن کاما C20 ماینس C20 سټار څو فیصده دوی پیسې کټ کول غواړې ته؟ زور لویم 15% څه که کټ که 15 نه 10%. چا نه؟ انجینرانو نه پیسې څه که کټ که په 100% کې. صحیح شو. بیا کاما F که چېرته B20 کوټیشن ټیچر
کوټیشن کاما C20 کاما C20 سټار 15% څه که پیسې ورنه کټ که دوی نه چا نه ټیچرانو نه 1 2 3 بریکټ به بند کړئ دا به څه لیکئ کنټرول ډي به یې کړئ مثال ما سره یو کس ده نوم یې ده تیق څه وظیفه یې ده ډاکټر ده صحیح شو څومره سیلري ده 0 روپۍ نور دا ولې 850 روپۍ شو ځکه ما ورله ویلی چې څه که 15% ډاکټرانو نه پیسې څه که کټ که مثال ما سره دلته شیرزاد څه وظیفه یې ده انجینر ده صحیح ده انجینر ده څومره تنخواه یې ده 1500 روپۍ 1500 روپۍ ولې دا 4.5 شو ځکه چې ما ورله ویلو چې انجینرانو نه به 100 روپۍ کټ کړئ 10% به پیسې به ورنه کټ کړئ انجینرانو نه صحیح شو مثال یو کس د موږ سره نوم یې ده رومل ټیچر د موږ سره د دې چې دا 400 روپۍ تنخواه ده نور دا ولې 313 روپۍ شو ځکه چې ما ورله هلته ویلی وم چې ټیچرانو نه به 100% پیسې به کټ کړي 15% دا دې دپاره استعمالیږي پوه شو په دې